ګران کتونکو السلام علیکم، څنګه تاسو ښه؟ امید لرم د الله نه چې ټول به ښه. کتونکو د ماشومانو زما د بچو چې کم میډیکل ټیسټونه شوي وو، نو هغه شان ټیسټونه د دغه مجرم هم وشو او هغه پازیټیو راغلل میډیکل ټیسټونه. هغې نه بعد موږ لاړو اخري ټیسټونه زموږ دغه وو د ډی این اے، نو هغه هم وشو په لاهور کې او انشاءالله د هغې ریزلټ به ډېر زر راشي. زه پخپله لګیا یم، اوس هم دا دی په ګاډي کې روان یو دې خبرې دپاره، خپلې منډې به هم ګورم چې حکومت ماله د دې خبرې څه سیله راکوي، او که د حکومت نه پاتې شوه نو زه نه په خپل رور خفه کېږم. که دا زما پلار هم وای ما به دغه شانتې کار ورسره کوو، ولې زما د بچو خو زندگی تباه شوه. خو زه نه غواړم چې ستاسو د ماشومانو ژوند او زندگی تباه شي، څنګه چې تاسو په خپلو رونو پلار په دوی اعتبار کوئ، همدکه شان ما هم په دې خپل رور باندې اعتبار کړو. د چا په تندي باندې دا نه لیکلی چې یاره دا سړی نمک حرامه دی، دا غدار دی، دا غلط دی. دغه شان زما د رور په تندي نه لیکلی، نو ما د دې خبرې دپاره دا آواز اوچت کړو. د دې اجر زه ستاسو نه نه غواړم. دا کوم خلک چې غلط کمنټسونه غلط خبرې کوي، نو زه دوی ته وایم او ټولو ته وایم چې زه تاسو نه د دې خبرې اجر نه غواړم. دا چې څه ما کړي دي خپل اخرت دپاره مې کړي دي، او د دې اجر زه د الله نه غواړم. الله دې ماله د دې اجر راکړي. او بله خبره زه دا کوم چې هغه ستاسو خوښه ده که په چا اعتبار کوئ که نه کوئ. زما دغه مقصد ستاسو غوږونو ته خبره رسول، ما تاسو ته دغه خبره ضرور رسوله، باقي ستاسو خپله خوښه ده. خو ما ته زما ضمیر دا اجازت نه راکوله، زما ضمیر ذهن دا نه منله چې زه په دې خبره کې چپ پاتې شم. که چېرې زه چپ پاتې شوی وای نو په دې ګناه کې ورسره زه هم بیا شاملېدم. کتونکو چا چې ښه کمنټسونه کړي دي، ښه خبرې کړي دي، نو د هغې ټولو زه د زړه د کومې نه ورته ډېر ډېر سلامونه او ډېره ډېره شکریا ادا کوم. ولې چې هغوی سره زما نه رابطه شته نه خبرې، او هغوی زما د زړه په خبرو باندې پوه دي. هغه خلکو لیم جواب ورکړی دی چا چې غلط کمنټسونه کړي دي، او چا چې غلط کمنټسونه او غلط خبرې کړي دي. نو زه د چا غیبت کول نه غواړم، ولې ما ته پته ده چې څوک غیبت کوي نو الله تعالی فرمایي چې هغه بنده نه باغ بنده معافی غواړي چې چا غیبت کړی و. ورته به دا وایي چې په فلانی ټایم فلانی ځای کې ما ستا غیبت کړی و او د هغې ما ته معافي وکړه، نو الله به ورته معافي کېږي چې څوک پورې هغه بنده هغه معاف کړی نه. نو زه نه غواړم چې د چا غیبت وکړم، زه به دا ووایم چې چا زما غیبت کړی دی، چا الټا خبرې کړي دي. هغوی هم زما رونه دي، که هغه بابا دی سپین ګیری دی، هغه هغه ته د الله فرمایلی دي چې دا سپینو ډکو نه ما ته هم حیا راځي. نو زه به هم دا ووایم چې دا هغوی د سپینې ګیرې به زه دا خاطر وکړم، دا به ویم چې الله دې ورته د نیکو هدایت وکړي، او دا هغوی به سوچ هم دومره وي تر دغه ځای پورې به یم سوچ ذهن کار کوي څنګه خبرې چې کوي. او زه به دام ویم د هغوی په باره کې چې زه خپل ځان د هغوی خور ګڼم. نو تاسو ټول خفه کېږئ مه، کنځلې او دا خبرې ځکه مه کوئ چې دا ویډیوز د کور زنانه هم ګوري. نو تاسو هغوی ته کنځلې مه کوئ، پرېږدئ. هر سړی په خپل حساب باندې ښه پوهېږي، خپل جواب به پخپله ورکوي. زه خو دا وایم چې څوک غلطه خبرې کوي نو هغه هم زه خپل ورونه ګڼم. زه به دا وګڼم چې زه د هغوی خور یم، هغوی په خپل خور پسې خبرې وکړي. او کتونکو دغه شان به زه ټولې خبرې تاسو سره شیر کوم. خپله مونږ خو خپل کوشش کوو، زما خاوند دی نه مخکې هم ډېر کاروبار سوچ کړی دی، ډېر کوشش یې کړی دی، کاروبارونه شروع کړي هم دي، او په هغې کې خپلو دوستانو خپل ورسره دوکې کړي دي او تاوانونه ورله ورکړي دي. اوس بیا مونږ یو خپل کوشش روان کړی دی، د روژې نه مخکې به افتتاح کوو. زما په نوم باندې زما خاوند یو بوتیک کولاوی چې په دې کې ورسره یو پارټنر دی حبیب بھائی، هغه ورسره شریک دی، او د منیجر زمونږ دی گلزار بھائی چې دوی زمونږ سره په دې کې ډېر زیاته منډه وهي. او د دوی ټولو کوشش دا دی چې زه دا فن پرېږدم، یو کاروبار زمونږ روان شي. نو کتونکو ستاسو په ما سره دغه مرسته وي چې زه دا اشتهار څنګه تاسو سره شیر کړم. نو تاسو مهرباني وکړئ چې دا اشتهار څومره ډېر کېدی شي هغه شیر کړئ، چې هغه شیر شي او هغه مشهور شي، زمونږ دا کاروبار روان شي. نو انشاءالله الله دې ماتم هدایت وکړي ټولو فنکارانو ته چې دا فیلډ مونږ پرېږدو. ستاسو د ټولو ډېره مننه، د خپل ځان ډېر خیال ساتئ. زه به تاسو سره هر خبره شیر کوم. مننه.